د خاموشي یو فن دی، یو مهارت دی. خاموش مزاج لرل یا په سختیو کې خاموشي، په ستړیاو کې خاموشي، خلک تا پسې خاندي په هغه وخت کې خاموشي، او هغوی ته بیرته په جواب کې مسکا کول همدغه راز چې ستا په ذهن کې او په زړه کې یو انقلاب روان وي او دا ته په خاموشي باندې زغمي، دا د قوي انسانانو نښه ده. په کومو ځایونو کې زه خبرې وکړم او په کومو ځایونو کې زه خاموشي اختیار کړم، د کومو خلکو د جواباتو لپاره یوازې خاموشي کافي ده، او د کومو خلکو د جواباتو لپاره خبرې کافی دي. د کومو خلکو خاموشي نه تاسې عبرت اخیستلی شئ یا ځواب ترلاسه کولی شئ. د ډیرو خلکو په خاموشۍ باندې پوهیدل دا یو ستر مهارت وي. قدرمند ورونو، موږ په خپل ژوند کې کوشش کوو چې همیشه دپاره خبرې وکړو، په خبرو باندې خپل معاملات حل کړو، یا په خبرو باندې د خلکو ځوابات ووایو، خو د خاموشي فن هم زده کول پکار دي. دې سره موږ او تاسې په ژوند کې ډیر مثبت تغییر راوستلی شو.